زما ملګرو په دین نه نه ویډیو کې بمونګه د پښتو فلمونو یوی اکټر یاسمین خان په ژوند باندې خبرې کوو. دوستانو کومګه دا وایو چې د پښتو فلم انډستری د یاسمین خان نه شروع شو او په یاسمین خان باندې ختم شو، نو دا خبره به چرته کې هم غلط نه وي. دا هغه وجه دا ده چې یاسمین خان څومره هم فلمونه کړی دي، نو په هر فلم کې د پښتو د دایره خیال ساتلی دی. خو چې کله نورې اداکارانې د پښتو فلم انډسټری ته رالی، نو هغوی له د بدن ښکاره کولو نه علاوه بل هیڅ هنر نه وتلو، او د پښتو فلمونه یې داسې حد ته راورسول چې په کور کې د زنانو، مشرانو او یا کشرانو په مخ کې د کتو قابل پاتې نه شو. نو زمونږ د پښتو کلتور داسې فلمونه او داسې اداکارانې چرته قبلوي؟ هم له دې وجه نه د پښتو فلم انډسټری د زوالو ښکار شوه. بهر حال هر څه چې وي، د یاسمین خان خپل نوم شمشاد و. دوستانو، شمشاد یعنی یاسمین خان په پېښور کې د موین خان په کور کې په کال 1950 کې پیدا شوه. یاسمین بله خور هم وه چې نامه یې سعیده وه. خو ملګرو، یاسمین خان لا وړه وه چې پلار یې وفات شو او مور یې دویم واده وکړو. او چې چا سره د یاسمین خان مور واده وکړو، د هغه نوم جمروز و. ترو یاسمین یې خپلې نیا سره پرېښوده، همدغه شانتي یاسمین بې موره هم شوه. ملګرو، بیا وروستو په کال 1960 کې د یاسمین کورنۍ کراچۍ ته لاړه، او بیا په کال 1971 کې د پښتو لومړی فلم یوسف خان شیروانو کې حصه واغسته. ملګرو، دا د پښتو لومړنی فلم و، او دا د سوابۍ سیمې د دوو میانانو یوسف خان او شیروانو یو رښتینې کیسه ده. او د دې فلم هدایتکار عزیز تبسم او لیکوال یې علي حیدر جوشی دی. ملګرو، په دې فلم کې ورسره بدر منیر هم شامل و. او بیا دا فلم په کال 1970 کې د سینماګانو خایز جوړ شو او یو شاندار کامیابی یې حاصله کړه. هم د دې فلم نه یاسمین خان ته شهرت میلاو شو او ډیره مشهوره اداکاره ترینه جوړه شوه. او بیا د یوسف خان او شیربانو د کامیابۍ نه پس ته د یاسمین خان بل فلم ادب خان او دورانه په کال 1971 کې سینما ته راغی، او دا فلم هم د یوسف خان او شیروانو په شان شانداره کامیابی حاصله کړه. او په دې فلم کې چې کوم اداکارانو کار کړو، یعنی بدر منیر او یاسمین خان، د پښتو فلم انډسټری ضرورت جوړ شو. د دې نه پس ته هم د دې دواړو نور ډیر فلمونه رالل، یعنی دیدن، زرتاجا، شپونکی، انسان او زمانہ، کلنګ، اعلان، ماجبینا، مجبوری، ساده گل، توبه او اقرار غونته کې لاجواب فلمونه شامل دي. او په دې فلمونو کې د یاسمین خان او د بدر منیر جوړه داسې جوړه شوه څنګه چې د انډیا په فلمونو کې شاهرخ خان او کاجل یادېږي. د دې دواړو نه بغیر و د پښتو فلم نیمګړی ښکارېدو. او د دې نه پس ته یاسمین خان څو فلمونه بیدار بخ سره هم کړی دي. یاسمین خان تقریبا په 200 فلمونو کې کار کړی دی، چې په دې کې یو فلم یې په پنجابۍ کې کړی دی چې نامه یې دوستی سے دشمنی، او دا په کال 1970 کې سینما ته راغلی دی. او د دې نه علاوه یې په 2 اردو فلمونو کې کار کړی دی، چې د یوه نامه ده جہا برب گرتی ہے، دا په کال 1972 کې، او د دویم نامه ده دلوالے، چې دا په کال 1970 کې سینما ته راغلی و. هم ملګرو، کله چې د 1980 لگبگ په پښتو فلمونو کې د بے حیائی دور شروع شو او د پښتو فلمونه د کتو قابل پاتې نشو، نو د پښتو د فلم انډسټری زوال شروع شو او یاسمین خان خپل فلمونه کم کړل. او د دې اداکارې د اخیری وخت پورې چې کم هم فلمونه کړی دي، هغه صفا او د کتو قابل دي. بیا په کال 1995 کې یاسمین خان د خپل انډسټری کولاولو اعلان هم وکړو، خو د بدقسمتۍ نه یې په عملي کار ونه کړی شو. او کومګه د یاسمین خان د ذاتی ژوند خبرو کو، نو یاسمین خان درې ودونه کړی وو. لومبنی واده یې د پښتو او اردو فلمونو اداکار ساکی سره شوی وو، چې د هغه نه یې یوه لور پیدا شوی وه. بیا یې ساکی سره طلاق وشو، او دویم واده یې د باری سټوډیو مالک ملک باری سره وکړو.
او د هغه نه یو زوی قرتلین پیدا شو. هو ملګرو دا واده یې هم کامیاب نه شو او طلاق یې وشو. بیا د دې نه پسته یاسمین دریم واده وکړو او دا یې د پیهور یو کاروباري کس عارف الله سره وشو. خو دوستانو دا واده هم کامیاب نه شو او په کال 1999 کې دا اداکاره په یو مزیدار خوب اوده وه او یو نامعلومه کس په سر وویشته او د همیش همیش د پاره یې په پو خوب باندې اوده کړه. بیا عارف الله پولیس په شک کې گرفتار کو او څه وخت پس بیا د عارف الله ضمانت وشو او د جیل نه رها شو. ملګرو که تاسو ته زمونږ دا ویډیو خوښه راغلې وي نو زمونږ یوټیوب چینل تنقید او تعریف سبسکرایب کړئ.